بوتو والے په بوتو واه پاکستان دریم ټی 20 او سیریز کې زیمبابوي ته ماته ورکړه. استاسرور نجیب الله شینواری ډیر سلامونه مې منه ګرانو دوستانو د زموږ یوټیوب چینل دی شینواری سپیکس او ورسره په فیسبوک کې شینواری سپیکس د نجیب الله شینواری د کرکټ تبصرو فیسبوک پانه دا فیسبوک پیج دی. ستاسو ټولو لایک کولو فالو کولو نه ډیره مننه خوخه باقی ستاسو ده. رازو د پاکستان او د زیمبابوي ترمنځ دریم ټی 20 زیمبابوي پورته تګې بیرته راخطا کوي. همداسې کیږي یو نیم میچ چې دی په دنیا کې بنګلادیش راپورته شوی دی، آسټرالیا یې ماته کړې وه، آیرلینډ په نړیوال جام کې انګلینډ خلاف غټ چیز وکړ او په 350 بالونو باندې هغه کیوین اوبراین سینچری والا. نو دا شینه په کرکټ کې راځي. زیمبابوي اول ځل نه دی، بنګلادیش 1999 کې پاکستان مات کړی و. همدغسې اپسیټس کیږي، دا د کرکټ حسن دی. نو زیمبابوي ته د هغه دویم ټی 20 مبارکي، مګر دریم ما چې څنګه پرډکشن کړو د ګټې چانس یې نو، او پاکستان بهترین کار وکړ د زیمبابوي خلاف. ټاس یې وګټي، اول بیټنګ یې وکړي، سره د دې رنزونه 159 160 دومره رنزونه نه دي. زما په نظر دوی باید کم از کم 180 کړي وای، مګر نن چې کوم سټریټجي سره دوی راغلي وو هغه بده نه وه. شرجیل په ډومیسټک کې پی ایس ایل کې بهترین ښکاري، مګر د باندې نړیوال کرکټ ته چې راشي هغه نه. دا د زیمبابوي خلاف هم هغسې نه ښکاري. فټنس باندې باید کار وکړي چې کله دی فټ شي، د فټست سروایوز. نو سر شرجیل پکې ونه چلی دی، وروسته میډل آرډر کې سرفراز هم راوستی، فخر زمان هم ډاون کړ. نو څه بده دغه نه ده، تجربه نه ده. د پاکستان بهترین بابر اعظم نمبر 2 ما خورته ویلی، محمد رضوان زما فیوریت پلیر. نوی رنزې وکړې په 16 بالونو باندې، یو نوی نټ آوټ، سینچری بیا ورنه پاتې شو. خو دا به نورې سینچریانې کوي په راتلونکي کې. هی از ګوینګ ګر ورسره په 46 بالونو باندې. نن بابر اعظم صاحب هم 250 ګوره. بابر اعظم صاحب ډیر زیات بالونه خوري، دغه یو مشکل شي چې اوپننګ نه دی را لرې کې، نو ون ډاون یا بل پوزیشن کې بیا د دو لوبه هغسې نه، او ډیر زیات بالونه ورنه خوړل کیږي. نو پاکستان باید فیګر اوټ کړي چې بابر اعظم کوم ځای کې واچي، چې اوپننګ کې شرجیل چي نو بابر اعظم خپل ورته بل مشکل پیدا شي. نو پاکستان زیمبابوي ته 176 رنزې ټارګیټ، دا دومره ټارګیټ نه دی په ټی 20 کې. مګر ما ورته وی د زیمبابوي وکټه، دا وکټه به نسبت فریش وکټه وه، او کېدای شو خو د زیمبابوي اپوزیشن هغسې سترانګ نه دی. هغه اوپنر مداوی دی، مداویر پکې 50 والا، ورسره بل کس مورانی 46 رنزې وکړې، 44. د ریسټ اټ واز جسټ یو نو ریګولر کوشش به کوي خو ګټلی نه شي. حسن علي 4 وکټې واخیستې، حارث رؤوف 2 وکټې واخیستې. د پاکستان بالینګ ښه بالینګ دی، او د زیمبابوي خلاف دا لوبې دوی دپاره د نړیوال جام دپاره ښه پریکټس دی. نو څومره چې ټی 20 لوبې کوي، هماغونه به د دوی دا ټیم کامبینیشن سیټ کیږي، چې د کوم ټیم کامبینیشن جوړي او هغه نړیوال جام ته لاړ شي هماغه ټیم یې ګټي. د انګلینډ 2019 ورلډ کپ نه مخکې تاسو وګورئ، 2015 ورلډ کپ کې ناک آؤٹ شو ارلی سٹیجز کې، مګر ټیم یې سیټ کړي، هغه سیټ ټیم سره لاړ. یو ایکس فیکٹر تا ته همیشه ضرورت یې، لکه انګلینډ چې جعفر آرچر په اخیری وخت کې خپل ټیم کې ایډ کړ، همدغسې تا ته ایکس فیکٹر ضرورت دی. پاکستان سره دی هوپفلی دا حیدر علی چې دی دا ډومیسټک کې په ځان کارو کې، دا ماته اور کانفیډنٹ ډیر هوا کې ښکاري. تیر 11 میچونه چې وګوره ټولې ویش، او شپږ او اته او لس او دولس، دیارلس او دوه او درې، دغه رنزونه کړي دي په 11 ټی 20 کې. انټرنیشنل پلیئر باید خامخا هر دریم څلورم پنځم میچ کې 50 وای، دیر از نو اکسپشن. نو دغه در علی ورته ایکس فیکٹرز یا پی ایس ایل نه بل څوک روزي. پاکستان باید په دې باندې کار وکړي. د پاکستان د ټیم مینوالو ته ټولو ته ډیر ډیر مبارکي. سیریز بریا دا ده، ډزن میره دار چا خلاف کرکټ ته وین از ا وین. ساسې ټولو دې مبارک شي. ټیسټ میچونو سره و بیا بیا خبرې کوو. خو اوس راځو د آی پی ایل. نن دوه لوبې وشوې، ام دې ویډیو کې به درته آی پی ایل دغه ماچ هم ځکه دا اډیټنګ او دا شی ډیر زیات کار غواړي. نو خبر دای چې تاسو په دې یو دغه کې ټوله مزه وکي. نو اولنۍ لوبه د چنای سوپر کینګ او د آر سی بی ترمنځ شو. آر سی بی زموږ فیوریت ټیم دی، موږ چې کومه وړاندېونه ورکړې واغه سی نشوا، او اټ واز اف کلر ډے فور آر سی بی. مطلب د دوی نن ورځ نه وا. اخیری اوور کې راویندرا جدیجا راغی، و دیرش رزه هرشا پټیل نو واخیست، هغه نه مخکې درې ورو کې 14 رنزي ورکړې، او په اخیری کې و دیرش دی ورته ټول مومنټم خراب کړي.
بیا دا غوی درې پلیران درې وانه ونه چلیدو نو ار دوی یو سلو یو نو یو کر ار سی بی یو سلو دویش دا ار سی بی کی خپ ټیم کی راضی کله چې د بیسټ ټیم چې په دریو ډیپندنت یې هغه ټاپ رواني او کله کله داسې کیږي نو خدای چې وسو شي دا تجربه به نسبت هغه وخت کې چې کله پلی آف وي نو زما په نظر دا ورته یو ښه تجربه وه دې نه به زده کړه کوي او مخکې به دا خپل ټیم بیلنس سیټ کوي نو د چینای سوپر کینګ مینوالو ته ډېر ډېر مبارکي چینای سوپر کینګ زما هم ښه راځي مګر زما اول ښه آر سی بی راځي دویم ګیم ته زموږ پرډکشن صحیح شو ډیلی کیپیټل یس تاسیم تیرای سی کې د سن رایزر حیدرآباد والا ډېر سره کلوز وو همدا خوند دي د کرکټ پرډکشن یو کس کوي بیا نور تاسیم کامنټونه دغه کې کوئ نو معلومات کیږي تجربه مگر زمونږ په بیس باندې ټیم د ډیلی خسی ټیمو اخیری اوور سیکنډ لاسټ اوور اویش خان هم لږ اسې باونډری نه ورکړې دوا ورسره را بعد آف کلر راته ښکارې د سی دغه کینو خو ایت اینڈ آف د ډے خو شو سوپر اوور ته لاړ اکثر پټیل ته دې ځل ته د آی پی ایل په تاریخ کې اول ځل سوپر اوور چې دی دواړه سپینرانو وکړه یو طرف نه اکثر پټیل وکړه ډیوډ وارنر یو رن شورټ واخیسته همغې ورته کار خراب کړي اتر رنز یې ټارګیټو راشد خان ته بالینګ ورکړي راشد خان لاس بال باندې راشد خان نم رنز یې وکړې مطلب رنز یې دومره په سوپر اوور کې سیون رنز یې دومره ډېرې نه دي اتر ټارګیټ اټس نتنګ مګر ویل ډن راشد خان په ریګولر لوبه کې فور اوور یو دیرش رنز څلور اوور کې یو دیرش رنز او یو وکټ اخیستې وه نو د دغه ډیلی طرف نه ما ورته وی چې هماغه پریتوی شاه شیکر دوان دا ورکه خو بهترین پلیران دي یو شی به دوی د هټ مایر ډراپ کې دی په ځای هغه نور کې راولي هغه ساوت افریقن فاست بالر 150 پلس چې بالینګ کوي تیر ظلم د دوی تر اباد او نور کې کمبینیشن ډیر خو نو دغه چینجز راولي سن رایزر حیدرآباد هماغه درې باندې ډیپندنت دي ډیوډ وارنر جانی بیرستا اینڈ کین ویلیمسن دا نور لاندې کسان چې دي دا اسې بس دومره لوبې چې کوي پای پی ایلونو کې نه خامخا به اسې لس پنځه اتر انځې کوي نو دومره خاص دغه نه دی دې ځل ته ټیم دوی باید خپل میډل اورډر باندې کار وکړي یو نیم ځل به زما پرډکشن دوی خلاف غلطي کې نور جنرلی چې دی اب اسې رواني نو دا او د آی پی ایل نن دوه لوبې د ډیلی کیپیټل مینوالو ته دی مبارک شي یو مو سی شو یو مو غلط شو د پاکستان مو سی شو نو نن دوه سی شو یو غلط شو سناره بیگ ډیل دا راځي سبا لوبه د کلکتا نایټ رایډر او پنجاب کینګز ترمنځ ده ښه پنجاب کینګز 13 لوبه وګټله کلکتا نایټ رایډر وبیلله مگر کلکتا نایټ رایډر سبا تک دا سبمان گل نمبر 4 واچي چې د دوی دا میډل اورډر کې کوم لګ ډیر مشکلات ځکه ټول هیټران دي یان مورګن کله رن اوټ شي کله غلط شاټ وای ریکلس نو دسه باید نه یو باید دوی سدسه پلیری چې گیم راکاږي باقی ور سره رسل مورګن کارتیک ډیر خلک ور سره دی او پټ کمنز پورې چې هغه ورته ډیر زیات شپږیزی والی شي نو خو بدای چې دوی د سبمان گل په ځای ناراین اوپننګ ته واچي او سبمان گل نمبر 4 کې دا به دوی د پاره بهترین کاری سبب معلومات وشي چې څوک به غټي زما په نظر زما پریډکشن کلکتا نایټ رایډر یس تاسو به پنجاب مګر پات معلومات په سبا کیږي زمون په نظر دا خټیم دی صرف لګ معمولی ټویسټ غواړي آی پی ایل کې ډیر ټیمونه چې نن سبا ټول بیلنس روان دي ځکه پیچونه او سبا د احمد آباد فریش وکټ ده نو معلومات پوه شي کېدای شي زیاتې رنځې په زما په نظر باید وشي ستاسو ټول د کتلو نه شیر کولو نه ډیره مننه دا زموږ یوټیوب چینل دی شینواری سپیکس او د فیسبوک پیج شینواری سپیکس د نجیب الله شینواری کرکټ تبصرې په لوی الله مسپارم ستاسو رو نجیب الله شینواری خدای پامان سلام علیکم